بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه ملم گیر خان د ډاکټر کلیم الله هیلت فاونډیشن څخه نن لمر سره درون ملمن استي جمال ترک حساب د د زحال کوچی د هسپتال پاواله باندې د د څه خیالات نی دا یو خیراتی اداره د لتاس خاص کیږي. هر هغه سړی چې هغه صاحبي حیثیت دی او هغه یو داسې جذبه لري چې د انسانانو خدمت وکړي نو خامخا به ډاکټر کلیم الله هیلت فاونډیشن ته خپل خیرات زکات ارس ورکوي چې دغه هسپتال په پښو ودرېږي. ولې دلته چې دی د ډیرو غریبانو مفت علاج کیږي او چې د نورو خلکو کم علاج کیږي چې څوک پیسې لري هغه ډیر په کم قیمت علاج کیږي. نو تاسو به دغه هسپتال ته خپل خیرات زکات ورکوئ چې دا هسپتال په پښو ودرېږي. او زموږ مشن هم دا دی چې موږ داسې هسپتالونه پر مخ بوزو چې هلته د خوارانو غریبانو علاج مفت کیږي.